بسم الله الرحمن الرحیم. ګران اوردونکو، زه یم ساجد علي عثمان خیل او د وخت تاسو د ملاکنډرګي ټي وي په پیج باندې تاسو بالکل مخامخ یې. ګران اوردونکو، څنګه چې تاسو پته لرئ چې په ملاکنډرګي ټي وي پیج تاسو دپاره راوړي چې نوي جابز راځي، همدغه رنګې که سکالرشپ وي او مختلف د ټیسټونو حوالې سره څه هم معلومات وي نو هغه موږ تاسو له په دې پیج باندې درکو. ګران اوردونکو، یقینا چې نن کوم جابز راغلي تاسو بالکل په دې سکرین باندې ښکاري په ډېر ګڼ تعداد باندې دي. خو د جاب شروع کولو نه مخکې که تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نه وي نو کاینلی زما چینل سبسکرایب کړئ، یو لایک ماته خامخا راکړئ. تاسو څه قسمه پوښتنه وي، څه قسمه سوال وي، تاسو په کمنټس کې زموږ سره خامخا کولی شئ. ګران اوریدونکو، یقینا زموږ سره جابز راغلي دي. څرنګه چې تاسو ته بره ښکاري ابویس د پروجیکټ ډایرکټر یعنې اسټیبلیشمنټ ډپارټمنټ کې زموږ سره جابز راغلي دي. ډایرکټریټ جنرال پاپولیشن ویلفیر یعنې کوم هغه کسانو جابز راغلي دي کوم چې فیملی ویلفیر کسان دي او هغوی څه چې موږ دغه لیډیز هیلث ورکرې وایو یا مختلف د هغوی باره کې یو پروجیکټ راغلی دی. ډېر زیات ښکلي پوسټونه راغلي دي. یقینا چې تاسو به د دغې نه فایدې په دې باندې واخلئ چې جابز ډېر زیات دي او په ګڼ تعداد باندې دي. نو زه امید در به کوم چې تاسو ټول ته پکې چانس ډېر زیاته ښه میلاویږي. زموږ سره تاسو خیال وکړئ، زموږ اولنی جاب چې کوم دی دا دی فیملی ویلفیر ورکر فیمیل، یعنې دا د فیمیل جابز دي. د دې چې کوم سکیل دی دا 9 سکیل دی. نمبر اف پوسټ دا 200. زموږ سره فیمیل جنکۍ غواړي چې د هغوی عمر د 18 نه واله 30 ساله پورې وي او د هغوی ډومیسایل چې کوم دی دا د خیبر پښتونخوا وي. دغه رنګې چې هغوی سیکنډ کلاس یعنې چې هغوی اس اس سی مطلب دا چې هغوی میټرک کړی وي او دغه رنګې چې 2 کال ورسره د فیملی ویلفیر ورکر ټریننګ کورس ورسره وي، یعنې د آر ټي آی نه که هغوی چې ته یو ټریننګ حاصل کړی وي د پاپولیشن ویلفیر ډپارټمنټ نه، نو هغه کسان دې ته یا هغه جنکۍ چې کومې دي هغه دې ته پوسټ لپاره اپلای کولی شي. دغه زموږ سره یو بل پوسټ هم دی فیملی ویلفیر اسسټنټ چې کوم دی دا د میل زموږ سره یعنې کوم کې زموږ سره د الکانو ضرورت دی. د هغې هم بي پي ایس 7 سکیل دی. دا هم 200 پوسټونه دي زموږ سره د 18 نه واله د 30 ایئر پورې. دا کسان دې ته اپلای کولی شي د چا ډومیسایل چې د ملاکنډ یعنې د خیبر پښتونخوا وي او سیکنډري سکول فرام ریکګنایزډ یونیورسټي چا چې هم د 10 کړی وي یا چا 12 کړی وي چا 14 کړی وي نو هغه لکان د دې لپاره الیجیبل هغه دې ته اپلای کولی شي. دغه رنګې زموږ سره فیملی ویلفیر اسسټنټ فیمیل چې کوم دي هغه هم زموږ سره بي پي ایس 7 دی. 200 پوسټونه دي د 18 نه واله د 30 ایئر پورې کسان به دې کې په کار دي کوم چې زموږ سره جنکۍ دي او د دوی هم چا چې 10 کړی وي چا 12 کړی وي نو هغه کسان دې لپاره الیجیبل هغه دې ته اپلای کولی شي. دغه رنګې زموږ سره آیا چې کوم ده آیا ته چې کومه هیلفر وایو د فیمیل هغه هم زموږ سره بي پي ایس 3 سکیل دی. 200 پوسټونه د 18 نه واله 35 ایئر پورې تاسو دې ته اپلای کولی شئ. د چا چې عمر 2 وي او پرایمري پاس وي نو هغه کسان دې ته اپلای کولی شي. دا رنګې زموږ سره چوکیدار غواړي، دا هم بي پي ایس 3 دی او زموږ سره 200 پوسټونه دي د 18 نه واله د 35 ایئر پورې کسان دې ته اپلای کولی شي چې د هغوی ډومیسایل د خیبر پښتونخوا نه وي او پرایمري پاس کړي وي. اوس به زیاتې ملګري وایي چې یاره دې ته موږ اپلای کوو، څنګه د دې اپلای طریقه کار څنګه د ویډیو به اوږدېږي دغه باندې به تاسو بالکل معذرت به زه غواړم. زموږ سره د دې لپاره کومه طریقه کار چې کوم دی دا لینک به زه ښکته په ډسکرپشن کې ورکړم. زموږ سره لیکلي دي www.ats.org.pk. په دې باندې به دا به تاسو کولاو کوئ او دغلته به تاسو آنلاین اپلیکیشن جمع کوئ. کله چې تاسو د هغې نه فرنډ واخلئ نو د هغې څخه به د پیسو رسید وي، هغه پیسو رسید به هم تاسو جمع کوئ او د هغې نه پس به تاسو به داسې کار وکئ چې دغه کاغذونه به ټول وبیلېږئ. کوم ځای ته به ولېږئ د کوم چې د ATS ویبسایټ یې په دغې باندې دغه پوسټ چې کوم دغه ورکړی دی مطلب د ایډرس چې کوم ورکړی په دغې باندې به تاسو ولېږئ او د هغې نه پس بس تاسو قصه بالکل ختمه شي. بیا چې تاسو کله میسج راځي کله تاسو کال راځي نو تاسو ته چې کوم د موبایل نمبر تاسو ورکړی دی په هغې باندې به تاسو ته میسج کال یا رو نمبر سلیپ په هغې باندې راځي. د خپل ځان ډېر زیات خیر ساتئ. خپرولو ورکړئ اجازت. د لوی الله په امان. پاکستان زنده باد.